قدرمنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د دې سات خبري ټولګې ته خراغ لاس تاس خبری اجانس وای پر افغانستان د طالبانو تر ولکې وروسته دغه هیواد په ډراماتیک توګه په یوه منټاټو بې بدل شوی، خو یوازینی ځای چې ګډوډي بې نظمي او ثبات پکې نشته هغه د کابل نړیوال هوایي ډګر دی چې امریکایان یې په مدیریت کې پاتې راغلي او په لوی لاس اوس غواړي هلته نوره ګډوډي هم جوړه او افغانان د خپل هیواد په راتلونکي بې باوره کړي. د طالبانو د مذاکراتي هیات غړي انس حقانی د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې له لوبډل مشر حشمت شهیدی سره کتلي. سرچینې وایي چې په دې کتنه کې د افغانستان د کرکټ په راتلونکي بحث او خبرې شوې. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي د طالبانو له لورې د کابل له نیول کېدو وروسته نن د لومړنیو بهرنیو چارواکي په توګه پلازمینې کابل ته راځي. نوموړي کابل ته د خپل سفر موخه د طالبانو د حکومت په جوړېدو کې د مثبت رول ترسره کول بللی دي. قریشي وایي چې پاکستان به د نوي حکومت د جوړېدو په برخه کې مثبت رول ولوبوي. د نوموړي په وینا د له پخوانیو افغان چارواکو طالبانو غوښتي دي چې له یو بل سره تر سلا مشورو وروسته یو پراخ بنسټه او ټول شموله حکومت جوړ کړي. د قریشي په وینا په کابل کې د پاکستان سفیر هم له بېلابېلو سیاسي څیرو سره پر خبرو بوخت دی. قریشي زیاتوي چې دی به د افغانستان په اړه د یوې ستراتیژۍ د جوړېدو لپاره ګاونډیو هیوادونو ته د سفرونو لړۍ پیل کړي. بلخوا د ولسي جرګې د مشر میر رحمان رحماني، صلاح الدین ربانی او محمد یونس قانوني په ګډون پاکستان ته یو تللی افغان پلاوی د پاکستان د لوی درستیز قمر جاوید باجوا او د ایسای مشر فیض محمد په ګډون د دغه هیواد له ځینو چارواکو سره کتلي دي. د پاکستان په بلوچستان صوبه کې د پوځ په یوه ګاډي چاودنه شوې ده چې پکې یو پوځي افسر وژل شوی او دوه سرتیري ټپیان شوي دي. د پاکستان پوځ نن ویلي د بلوچستان صوبې په ګیچک علاقه کې د امنیتي سرتیرو په ګاډي خښ کړه شوی بم چاودل شوی دی. په چاودنه کې کپټن کاشف وژل شوی او دوه سرتیري ټپیان شوي دي او ټپیان د حزدار روغتون ته منتقل شوي دي. په سمدستي ډول د دې برید ذمهواري چا نه ده منلې. بلوچستان کې دا تازه پیښه په داسې حال کې شوې چې د جمعې په ورځ 26 اګست د بلوچستان صوبې په ګوادر کې د چینایانو په یو کاروان بمی برید شوی چې پکې دوه ماشومان وژل شوي او د یو چینایي په ګډون پکې څو نور ژوبل شوي وو. کابل کې هوایي ډګر سره د ګڼې ګوڼې له امله 9 کسه وژل شوي. په کابل کې د حامد کرزي له نړیوال هوایي ډګر سره د ګڼې ګوڼې له امله شاوخوا 9 کسان وژل شوي دي. سکای نیوز په یو راپور کې ویلي چې دغه کسان د ډېرې ګڼې ګوڼې له امله تر پښو لاندې شوي دي او ګڼ نور ټپیان هم دي. په راپورونو کې راځي چې په کابل کې د هوایي ډګر شاوخوا ته زرګونه کسان راټول شوي دي او هڅه کوي د دغه ډګر له لارې بهرنیو هیوادونو ته لاړ شي. دوی پر هغو ګنګوسیو تېروتلې چې ګواکې امریکایي الوتکې خلک بې پاسپورټ او ویزې ورسره لېږدوي، خو دا خبرې بې بنسټه دي او د هوایي ډګر شاوخوا یې د زرګونه کسانو ژوند له خطر سره مخ کړی دی. بلخوا د ملکي هوایي چلن ادارې ویلي چې د کابل له هوایي ډګره هر ډول ملکي او تجارتي پروازونه ځنډېدلي، له همدې امله له خلکو غوښتنه کوي چې دغه سیمې ته دې نه ورځي. طالبان په هرات کې شاوخوا 115 کسه سیاسي بندیان خوشي کړي دي. دغه ډلې په یو وخت پرې کړې اعلامیه کې ویلي چې دغه کسان یې نن په هرات کې خوشي کړي دي او په خبره دا لړۍ به ادامه ولري. طالبان داسې مهال په هرات کې د لسګونه کسانو د خوشي کولو خبره کوي چې تر دې وړاندې په نیمروز، اروزګان او ځینو نورو سیمو کې هم ګڼ بندیان خوشي کړي دي. پوتین او اردوغان ویلي طالبان باید دا ځل تیرې تیروتنې تکرار نه کړي. ترکیه او روسیه وایي چې طالبان دې د تیرو تیروتنو له تکرار لاس په سر شي. د راپورونو له مخې د ترکیې او روسیې ولسمشرانو د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. په دې ټلیفوني مکالمه کې روسیې ویلي چې په افغانستان کې وضعیت دمګړی ښه دی او تمه لري چې طالبان پر خپلو ژمنو عمل وکړي. دواړو لورو دغه راز ویلي چې په افغانستان او سیمه کې د ترهګرۍ او نشه یي توکو د قاچاق پر وړاندې د ګډې مبارزې غوښتونکي دي او همداراز یې په افغانستان کې له راتلونکي دولت سره د همکاریو پر همغږۍ هم ټینګار کړی دی. دوی ویلي چې طالبان باید پر خپلو ژمنو عمل وکړي، ترهګرو ډلو ته د فعالیت اجازه ورنه کړي او تیرې تیروتنې دې نه تکراروي. دوی همداراز په افغانستان کې د یو همه شموله حکومت پر جوړېدو هم ټینګار کړی دی.
د بایدن د ملي امنیت له ټیم سره په افغانستان کې د ترهګرۍ پر احتمالي ګواښونو خبرې کړي دي. سپینه ماڼۍ وایي چې بایدن د ملي امنیت له ډلې سره کتلي دي او په هغه کې په افغانستان کې پر روان وضعیت مهمې خبرې کړي دي. تر ډیره خبرې په دې شوي دي چې په افغانستان کې د کشمکشونو د ختمولو لپاره باید خبرې ادامه پیدا کړي او دغه راز یې په دې هیواد کې د ترهګریزو فعالیتونو پر احتمالي ګواښونو هم بحثونه کړي دي. دوی همداراز له افغانستانه د ځینو وګړو پر ایستلو او دغه راز په یوه درېیم هیواد یادو کسانو ځای پر ځای کولو هم بحث کړی دی. دا په تیرو څو ورځو کې دویم ځل دی چې بایډن د ملي امنیت له ډلې سره په افغانستان او دلته روان وضعیت خبرې کوي. طالبانو کندهار کې د احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر ټولو کارکوونکو ته امر کړی چې بیرته ډګر ته راستانه او خپلې دندې پیل کړي. ټاکل شوي د کابل هوایي ډګر کې د حالت عادي کېدو سره سم ژر ولایتي پروازونه هم پیل شي. د امریکا مرستیالې ولسمشرې کاملا هریس آسیایي هیوادونو ته سفر کړی دی. امریکایي رسنۍ وایي چې هغه په ګڼو هیوادونو ته سفر وکړي او په دې لړ کې به تر ډیره د افغانستان پر وضعیت خبرې او بحثونه ولري. کاملا هاریس په همداراز هڅه کوي له آسیایي هیوادونو په تیره بیا د جنوبي آسیا د هیوادونو له مشرانو سره د اړیکو پر پراختیا او په سیمه کې د ثبات په اړه بحثونه او خبرې ولري. د نوموړي د سفر په اړه تر دې ډیر جزئیات نه دي ورکړل شوي. امریکایي چارواکو بیا ویلي چې امریکا د جنوبي آسیا او افغانستان له وګړو سره خپلې ژمنې لري او پر هغې ولاړه ده چې د همدې ژمنو د بیا تازه کولو لپاره د هاریس سفر تنظیم شوی دی. د جمعي امنیت سازمان د افغانستان په اړه غونډه جوړوي. د روسي ولسمشر دغه سازمان د ځینو غړو هیوادونو له مشرانو سره په خبرو کې ویلي چې د دغه سازمان غونډه به نن جوړیږي او په هغه کې به د افغانستان پر مسله خبرې کیږي. ټاکل شوی چې په دې غونډه کې د مرکزي آسیا د هیوادونو او روسي استازي ګډون وکړي. تر ډیره به د سیمې په امنیت او له افغانستان سره د امنیتي مسایلو په برخه کې پر همکاریو خبرې کیږي. د جمعي امنیت سازمان په 1992 زیږدیز کال کې جوړ شوی دی چې تر ډیره د روسیې تر نفوذ لاندې دی او په دې سازمان کې د غړو هیوادونو پر امنیتي مسایلو او له دوی سره پر همکاریو خبرې کیږي. درنو کتونکو د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځای و. تر بیا نورو خبرونو د الله پامان.